السلام علیکم زما رونو خویندو ستاسو خور پښتنه د پښتنه ټی وی نه ستاسو په خدمت کې حاضر ده یو نوی ټاپک سره نن ټاپک مونږ وروړی دی د ماشومانو په باره کې خو د هغې د شروع کولو نه مخکې پروګرام مخکې بوتلو نه مخکې زه تاسو ته دا خواست کوم چې زمونږ چینل پښتنه ټی وی سبسکرایب کړئ او د ګنټي نشان ضرور ووهئ چې زمونږ هر یو نوی ویډیو چې مونږ کوو هغه به ستاسو مخې ته راځي او زمونږ دا کم ټاپک روړو په باندې مونږ پروګرام جوړ کړو نو دا ضرور لایک کوئ نو زموږ وروڼه خویندو دا ستاسو د پښتنې خور د پښتنې ټیوی نه تاسو ته یو خواست دی او زمونږ دا چینل په کامیابولو کې مونږ سره مرسته وکړئ ښه نو پروګرام به اوس مونږ وړاندې بوځو زموږ وروڼه خویندو دا پروګرام ستاسو د بچو په باره کې دی ماشومانو په باره کې دی نن سبا ډېر واقعیات داسې را روان دي چې په هغې کې ماشومانو سره قسم قسم حادثې وشوې او ډېرې مسئلې مخې ته راغلې ډېرو کورونو کې غم جړه خفګان دی نو د دې جړه خفګان او د ټول عمر د دغه نه د جړاګانو نه ښه دا ده چې تاسو لږ احتیاط وکړئ خپل ماشومان چې کوم وړوکې دوکان ته ځي ځان لټوفی اخلي ساخلي راخلي نو هغه په دې خبره پوهه کوي چې ته کله دوکان ته ځې نو د دوکان نه بهر ودرېږه او دوکاندار نه شیز غواړه چې دا سودا یا دا سامان یا دا ټافي بسکټ زما لګي دا مله راکوي که دوکاندار درته ډېره م وایي چې دوکان ته دننه راشه او د خپلې مرضۍ چې څه دې لږې ځان خپله راواله نو په هیڅ صورت دوکان ته دننه مه داخلیږه زه دا نه وایمه چې زموږ ګینې هر دوکاندار رور غلط دی یا صحیح نه دی بالکل صحیح دی خو په پچاسو کې دوه درې ضرور داسې دي چې د هغې په وجه داسې غلطې حادثې مخې ته راغلي دي چې ټول عمر خلک په جړه اخته کړي دي نو د هغې نه ځان ساتلو لپاره احتیاط ښه دی مونږ ته دا پته نشته چې زموږ ماشوم کوم دوکان ته لاړو هغه دوکاندار صحیح دی که نه دی ټول غلط نه دي خو چې دې کم ته لاړو نو هغه غلط دی که صحیح دی نو په دې وجه احتیاط ښه شی دی ښه خبره دا ده چې کوم وړوکی ماشوم ورکوټې کم ځي دوکان ته نو هغه دې د دوکان مخې ته ودرېږي اور خپل سودا دې راخلي او کور ته دې راځي دویم دا چې زما وروڼو خویندو کله چې سهار کې د کور سړي کارونه له روان شي نو دا زنانه د کور ګیټ نه کونډه کوي نو دې ټایم کې د ملنګانو په جامه باندې اکثر داسې خطرناک خلک راوتي وي چې کور ته دننه داخل شي کور ته دننه داخل شي او چې کوم ماشوم صحن کې لوبې کوي هغه د غېږې والا ماشوم هغه اوچت کړي خو که ماشوم نه وي په کور کې نو بیا د هغې نه قیمتي سامان اوچت کړي هغوی نو په دې وجه تاسو چې څنګه سهار زموږ وروڼه کارونو له لاړ شي نو زموږ خویندې دی خپل ګیټ ضرور کونډه ساتي او داسې چې کوم د ملنګانو په جامه خلک ګرځي نو هر چا ته د ګیټ نه کولاوي او د دې خبرې خیال دې وساتي دا ټوله ورځ چې ګیټ کولو پروت وي دې نه خلک په غټو غټو حادثو کې ګیر شوي دي او د عمر په مصیبت اوړي دي نو د خپل ځان د خپل کور د خپل اولاد حفاظت وکړئ بل دا زما وروڼو چې کوم ماشومان سکول ته ځي یا لاره کې ولاړي چې کوم زموږ هوښیار نه هوښیار ماشومان نو هغې سره څه حادثې پېښې شوي دي په فیسبوک زما مخې ته یو ویډیو راغه پای کې یو هوښیار هلک وو خو لوی وو دومره هم ماشوم نو خو یو ګاډی ودرېدو ورته کاغذ نیو چې راشه دا ایډرس ما ته لږ وښایه چې زه په دې پته لاړ شم نو هغه ماشوم چې کله ورغلو هغې ته ایډرس کولو نو هغه ګاډي ته یې واچولو بیا د هغې غوږ کولو کوشش یې وکړو هغه ماشوم وایي چې زه ګاډي ته واچولم نور ماشومان هم موجود وو ګاډي چې څه ټایم سفر وکړو نو چونکې دا ماشوم لوی وو تکړه وو د ځان بچ کړو د ګاډي لاک کولو کړو او هغې پې تشدد هم کړی او ماشوم یې ډېر زیات وهلی مو خو بیا هم د ګاډي نه راټوپ کړ دی خو بچ شو خو نور یې بوتله نور پکې موجود وو هغې اغوا کړه نو دې حادثو نه بچ کېدو دپاره خپل ماشومان پوه کوي چې تاسو ته په لاره څه ګاډی ودرېږي چې راشه ما ته دا ایډرس صحیح کړه زه په دې ایډرس ځم نو هرګز د ګاډي خوا ته نږدې مه ورسئ زما وروڼه خویندو څه حادثې داسې شوي دي چې کله زموږ سکول نه ماشومان را روان وي نو د داسې ښځې یا داسې سړي او زیات تعداد یې کې د ښځو دی چې هغې لاس کې ډېرې غوټې نیولې او ورته ووایي چې بچی ما سره لږ دا غوټه زما در کوره پورې یوسه او زموږ ماشومان ورسره غوټه واخلي نو هیڅ پته نه لګي چې دا غوټه خو هغې سر در کوره یوړه خو چې هغه ماشوم یې کم کور ته دننه کړو په کم نیت یې ځان سره بوتلو خپل ماشومان پوه کوي
په لاره چا سره غوټه نالی او ورسره نه وړي او د در کوره پورو هرګز نه ځي. نو دا ستاسو ذمواري ده که تاسو ماشاءالله ماشومان ډېر هوښیاري الله والله عقل ورکړی دی خو بس لږ خواري ورسره کول غواړي، هغوی پوهول غواړي. که تاسو خپلو ماشومانو ته نصیحت وکړئ او هغوی په دې خبرو پوه کړئ، نو د راتلونکي غټو غټو حادثو او د عمر جړاګانو نه به تاسو بچ شئ انشاءالله. نو خپل وروڼه خویندې زما وروڼه خویندو په دې خبره باندې سوچ وکړئ. بل دا خبره ده چې ځینې ماشوم چې داسې خاندي خوشحالي اچانک خاموشه شي، یا داسې ماشوم چې ډېر زیات لایقي اچانک نالایقه شي، په سټډي کې کمزوری شي، یا داسې ماشوم چې هغه ډېر زیات خبرې کور کې کوي، دغه د خبرو نه بالکل ټول تنګ وي او هغه اچانک خاموشه شي، نو دا خبره د اګنور کولو نه ده چې دا تاسو همداسې تېره کوئ یا په هغه غوسې دړه کې راولئ چې سمدم وي خواري دې پرېږده، محنت دې پرېښی دی، غوسه دړه کمه کوئ، هغه سره دوستانه ماحول جوړ کړئ، یاروئ ما هغه سره لکه د دوستانو خپل مور او پلار خبرې ګپ شپ وکړئ، او د زړه د حالې ځان خبر کړئ چې د خاندل خبرې کولې لایق و تکړه و اچانک غلی شو نالهیکه شو اچانک پکې چرچړه پن راغو یا کور کې ټولو سره کېناستو خو څه نه کینی، نو ده ته ضرور څه مسله ده، یا د ټیچر نه ده، یا سکول کې اردګرد ماحول صحیح نه دی، یا محله کې یا په لاره څه مسله ده ورته. نو چې تاسو خپلو اولاد سره دوستانه ماحول ساتئ، نو همیشه به ستاسو اولاد د خپل زړه حل تاسو ته وایي چې موږ ته دا مسله پېښه شوې ده، خو که تاسو یې یاروئ نو هغه به د یارې نه هغه یا ځان له تکلیف ورکوي یا په بهر چا له ځي او د خپل د زړه د حاله به خبروي، او کیدای شي چې هغه مصیبت نه دی په نور نور مصیبتونو کې هم ګیر شي. نو ښه دا ده چې د خپل بچي په زړه ځان پوه کړئ او هغې نه ځان خبر کړئ، خپل دوستانه ماحول ورسره وساتئ، او د خپل ماشوم ته دا یقین ورکوئ چې تا ته هر څه مسله ده انشاءالله ستاسو مور او پلار یعنې موږ به یې دله حل کوو. نو تاسو به د راروانو غټو مسلو نه ستاسو اولاد به الله محفوظ ساتي انشاءالله. زما وروڼو خویندو، دا وړې وړې خبرې دي خو که دې ته دهان ورکوئ نو انشاءالله د ډېرو غټو مسلو نه به مو الله په امن کې وساتي. بل زما وروڼو خویندو، اکثر زموږ خویندې د کور کارونه کوي، کمرې صفا کوي، نو دوی بیا ماشومان لوبو له د کوره بهر واستي چې ځای بهر لوبې کوي، یا ورته وایي چې محله کې چا کره لاړ شي، محله دار هم ټول غلط نه ټول خراب نه، اوس حادثې چې وشو نو هغه هم په محله کې پړوسیانو په کورونو کې ماشومانو سره شوي دي. خپل ماشومان په خپل کور کې محفوظ ساتئ، یاد ساتئ چې د خپل کور نه محفوظ ځای ده ستاسو د اولاد دپاره بل نشته دی. نو خپل ماشومان په خپل کور کې ساتئ چې هغه محفوظ وي، د ټول عمر د جړا خفګان نه ښه دا ده چې دا لږ لږ تکلیفونه د خپل اولاد دپاره په خوشحالۍ سره تېروئ. زما وروڼو خویندو، داسې ضروري خبرې وي د ماشومانو په باره کې، اردګرد چې کوم حادثات راځي د نه بچ کېدو دپاره چې کوم ما تاسو سره شیر کړي، که زما وروڼو خویندې غواړي چې زه څه ټاپک روړم یا ستاسو د خوښې څه ټاپک باندې خبرې وکړم، نو ماته ضرور کمنټ کې وایي، کمنټ ورکوي، لایک کوي، شیر کوي او سبسکرایب کوي، ګنټي نشان وهئ، موږ سره چینل کامیابولو کې مرسته وکړي، او که موږ ته دې چینل وړاندې کولو کې څوک څه مشوره راکول غواړي نو ضرور راکوي. زما وروڼو خویندو، ستاسو کور پښتانه هم دې سره اجازت غواړي په دې دعا سره، همیشه فرنګ په دې دعا سره چې زموږ مسلمانان وروڼه خویندې چې د دنیا په هر ګوټ کې هر ملک هر ځای کې دي، الله دې په خپل حفاظت کې وساتي سره زمونږه، او الله هم دې د غیر مذهب او شر او فساد نه محفوظ وساتي. آمین سم آمین.